د دنیا د سود د پاره غمگین مشه، انو د دنیا د سود د پاره غمگین مشه، غم د دین او د ایمان خوره بی دین مشه. او هر مرغی چې د بل غوخی خوری مردار وی، انو هر مرغی چې د بل غوخی خوری مردار وی، زان حلال کړه لکه زان شاهین مشه. او د زری پسیر آفتاب په طلب پل کړه، د زری پسیر آفتاب په طلب پل کړه، لکه تیګه هسې پروت په زمین مشه. عاشقی او خودبینی دی سره لری، عاشقی او خودبینی دی سره لری، که مطلب دی عاشقی وی خودبین مشه. او په خپل کور کې دی سفر دی که پوهیږي، په خپل کور کې دی سفر دی که پوهیږي، مسافر د هندوستان او د چین مشه. او خپل تابوت درته ولار زین کړي است دی، خپل تابوت درته ولار زین کړي است دی، ته په زیر مد بل اس او د زین مشه. او چې تقوا دیانت نه لري رحمانه، چې تقوا دیانت نه لري رحمانه، د دې هسې هم نشین و نشین مشه.